بسم الله الرحمن الرحيم په ای سی جی باندې به خبره کوو. ای سی جی ای سی جی په ای سی جی باندې خوالوړي مونږ یو لیکچر اپلوډ کړی مو. ښه، په ای سی جی کې به مونږ څه ګورو؟ ای سی جی خو که مونږ ډسکس کوو نو دا خو ډېره زیاته مشکله ده چې په یو ګنټه یا دوه ګنټو لیکچر کې مونږ ټوټل د ای سی جی په باره کې چې څومره نالج دی هغه ډلیور کړو. مونږ به جسټ په دې کې بیسک شیان چې کومه دي د هغې د کولو کوشش کوو. که څوک مطلب ای سی جی سټڈی کول غواړي یا په هغې ځان پوه کول غواړي نو یو خو په سټوډنټ لایف کې که یو سړی وایي چې زه دا سټڈی کوم د هغو د سټڈی او د هغو د ای سی جی زده کولو طریقې کار به لږ ډفرنټ وي د هغې خلکو نه کوم چې ای سی جی زده کول غواړي د جسټ د کلینیکل پریکټس دپاره. په دې ویډیو کې به مونږ جسټ د نارمل ای سی جی خبرې کوو او بیا به لیټل بیټ چې کوم زمونږ سا ګروس چینجز راځي په ای سی جی کې هغه به مونږ ډسکس کوو. په دې کې مونږ د الیکټریک فیزیولوژي آف دی هارت یا ویکټرس چې کوم زمونږ سا ډایریکشنز دي د ویکټرس چې کرنټ په کوم ډایریکشن کې فلو کیږي د هغې خبره یا چې کوم لیډز دي د هغې به دومره په ډیټیل خبره نه کوو. که څوک مطلب په سټوډنټ لایف کې نو د هغو دپاره خدا امپارټنټ ده چې هغې لول الیکټریک فیزیولوژي آف دی هارت دا سټڈی کې ایس اے نوټ څه شی دي، اے وی نوټ څه شی دي، کرنټ څنګه جنریټ کیږي، بیا ډایریکشنز آف د کرنټ زمونږ سره په کوم سایټ کې فلو کیږي، ډایریکشن آف دی کرنټ چې هغې ورته پتی او بیا ورته د نیټ ویکټر پتی چې مطلب زمونږ سره کوم نیټ ویکټرز جوړیږي او بیا ورته د لیډز د پلیسمنټ پتی چې لیډز مطلب زمونږ سره لیم لیډز 1 2 3 یا اے وی ایل اے وی آر اے وی ایف دا څه شی دي په کم کم ځای کې مونږ د دې پلیسمنټ کوو او د چیسټ لیډ ورته پتی وی 1 وی 2 وی 3 وی 4 وی 5 وی 6 د دې ورته پتی او د هغې د پلیسمنټ ورته پتی. کله چې ورته بیسک آیډیا دې وشي نو سټوډنټ به ډېر په اسانه باندې بیا په ای سی جی باندې پیږي. دلته چې کله مونږ کوم لیکچر وس د ډلیور کولو کوشش کوو نو په دې کې موسټلی مونږ به د نارمل ای سی جی خبره کوو او بیا به مونږ چې کوم چینجز په دې کې راځي کوم ګراس چینجز دي کوم چې د عام پریکټیشنر دپاره امپورټنټ دي په هغې د هغې د کور کولو کوشش به کوو. نور خو ما تاسو ته وویل چې ډېره زیاته مشکله ده چې مطلب مونږ په یو لیکچر کې دا دغه کله ټایم سره سره انشاءالله که ټایم ملاوېدو مونږ به دې کوشش کوو. یاد وساتئ کله چې تاسو ای سی جی راواخلئ یا تاسو کله ای سی جی ریډ کوئ یا په دې باندې کومنټ کوئ نو څنګه چې مونږ د ایکسرې دپاره خپل سټیپس پالو کوو داسې مونږ د ای سی جی د ریډ کولو دپاره یا په دې د کومنټ کولو دپاره هم خپل سټیپس دي هغه مونږ فالو کوو. د ټولو نه اول خبره دا ده امپورټنټ چې کله تاسو یو ای سی جی روالئ نو د دې د انټروډکشن کولو نه مخکې چې تاسو په دې باندې د دې ای سی جی والا نیم چک کوي نیم سیکنډ چې تاسو د نیم نه بعد په دې باندې د دې کوم پیشنټ ای سی جی ده د هغې ایج چک کوي ښه او د هغې نه بعد بیا تاسو د دې جینډر چک کوي چې دا د میل ای سی جی ده که دا د فیمیل ای سی جی ده. د نیم ایج جینډر نه علاوه په دې باندې مونږ ډیټ هم چک کوو ښه او د ډیټ سره سره په دې باندې مونږ ټایم هم چک کوو. اوس د دې امپورټنس څه دی په یو ای سی جی باندې مونږ دا شیان ولې چک کوو؟ د دې خو یو خبره دا ده چې که ستاسو ډېر زیات پیشنټ وي نو د دې نیم د وجې نه یو پیشنټ مونږ د بل پیشنټ نه څه کولی شو دا ډیفرنشیټ کولی شو. دویم د نیم نه اکثر مونږ تر جینډر پتم لګي خو په هر ځای کې ضروري نه ده چې لږې په ځینې ځای کې د جینکو او لکانو نومونه اوس میکسي. دې کې د ټولو نه امپورټنټ شی چې کوم دی هغه ایج دی ایج ایج کله چې تاسو په یو ای سی جی باندې ایج چک کوئ او دا زمونږ سره د یو کس ای سی جی چې هغه اولډر ان ایج نو زمونږ سره ډایرکټ زمونږ ذهن هغې ډیزیز ته ځي چې هغه په بوډاګانو یا بوډایګانو کې ډېرې زیاتې کامن وي. یعنی که په اولډر ایج کې تاسو وګورئ نو زمونږ سره اسکیمیک هارت ډیزیز چې کوم دي دا موسټ کامن دي. یا که تاسو وګورئ نو دا به د ینګر ایج والای د ینګر نو بیا زمونږ سره هغې ډیزیز کوم چې زمونږ سره کنجنیټل ډیزیز دي هغې ته به زمونږ ذهن ځي. په جینډر کې که تاسو وګورئ نو دا ای سی جی به یا د میلی د میل او یا به دا د چای د فیمیل بی. اوس که چرته دا فیمیل وه او دا 45 ایرز نه دا اولډ وه نو په دوی کې بیا د مایکارډیل انفارکشن
یا د اسکیمیک هارت ډیزیز چانسز سیوا دي خو دا ینګر دین 45 ایئرز وا نو بیا په دوی کې دا چانسز سدي دا پکې کم دي د ډیټ نمنګ ته څو فائدہ حاصلېږي ډیټ د ډیټ نمنګ ته دا پیدا حاصلېږي چې دا ای سی جی اوس فریش وي دا کدا ای سی جی زمنګ سزاړه دا یو دویم د ټایم اکثر په دغه باندې چې کمی ټایم منشنې د اغینه د ډیټ د اهمیت دی کومنګ یو پیشنټ راغلی او هغه زمونږ سره سسپیکټډ کیس اف مایکارډیل انفارکشن وی نو په ای سی جی په ایس ټی سیګمنټ کې چینجز به یو شانی کدا مونږ لا راغلی بیا لک ټیم بعد که هغه تمنګ ای سی جی وکړو ریپیټ کو دا چینجز به بل شانی کدا مونږ ته 24 غنټې بعد راغلی یا مونږ ته 2 یا 3 ورځې بعد راغلی په بیا به په ای سی جی کې چینجز ڈفرنٹ او کدا منگتا میش باد راغلے دا با ڈفرنٹ ہی نور دینا منگتا دا پتہ لگی چی زمونگا سا دا ای سی جی کل شوی دا دا څومره انفارمیشن چې کوم دي نو دا کچرتا د یو ښه هسپیټل نه دا ای سی جی شوی نو دا آلریډی په دې ای سی جی باندې دا هر یو شی منشن وی خو کچرتا دا منشن نه وی نو بیا یو نرس یا نرسا څوک چې دا ای سی جی کوي دا منشن کوي که په دې ای سی جی کې تاسو وګورئ نو دا انفارمیشن ټوټلی انفارمیشن چې کومه دي دا ټول به تاسو ته د دې مشین په ذریعه باندې په دې باندې منشن وي ښه ټول انفارمیشن خو که زه بل تاسو ته ای سی جی وښیم نو په دې باندې به دا یو نرس په دې ځای باندې به دا منشن کړي چې دا ای سی جی د چا ده په دې ځای باندې ښکاري ښه دا زمونږ سم نو چې یو خو دا انفارمیشن ستاسو سره کلم تاسو ای سی جی روالی نو دا انفارمیشن چې تاسو ډایرکټ د دې نمخ کې چې تاسو په ای سی جی باندې کمنټ وکي یا ته ای سی جی ریټ کې چې دا انفارمیشن ته اول څه کې وګوري اوس په ای سی جی د ریټ کول نه مخ کې چې په ای سی جی کې موږ څه شی ګورو نو ټول نه اول تاسو لپاره کار دی چې کم زمونږ سره ای وی آر لیډ دی ای وی آر دلته به تاسو ته وښیم په دې کې دا ای وی آر دی ای وی آر ښکاري درته دا ای وی آر پکې ښکاري که دا لیډ تاسو وګورئ نو دا انورټډ دی ښه ډاون ورډ دی که چرته په ای سی جی کې دا لیډ اپ ورډ وي نو دا ای سی جی موږ نریټ کوو د هغې ریزن دا دی چې په دې کیس کې زمونږ سره لیډس چې کومه دي دا غلط لګېدلی دي اونلی اینڈ اونلی یو پاسیبلٹی دا چې په هغې کې زمونږ سره ای وی آر لیډ چې کوم ډیفلیکشن دی دا پازیټیو یا اپ ورډ راځي کم کیس ته چې موږ ډیکسټرو کارډیا وو که د یو سړي زړه د رایټ سایډ په ځای باندې د لفټ سایډ لفټ سایډ په ځای باندې رایټ سایډ ته موجود وي دې ته موږ ډیکسټرو کارډیا وو څه ورته وو ډیکسټرو کارډیا هغه کنډیشن دی چې په هغې کې هارت د لفټ سایډ په ځای رایټ سایډ ته دا ډېر ریئر کیسز کې راځي نو موږ بیا کمنټ په دې ای سی جی باندې نه کوو باقي اوس کله چې موږ ای سی جی ریټ کوو نو په دې باندې په دې کې موږ څه شی ګورو په دې کې موږ هارت ریټ ګورو په دې کې څه ګورو په دې کې هارت ریټ ګورو د دې نه علاوه په دې کې موږ د هارت ریدم ګورو ښه ریدم د ریدم نه علاوه په دې کې موږ ایکسز ګورو ښه ایکسز ډیویشنز پکې ګورو ریټ ګورو ریدم ګورو ایکسز د دې نه علاوه پی ویو موږ ګورو ښه پی ویو موږ ګورو د پی ویو پریزنس ګورو چې پریزنٹ دی که ابسنٹ دی د دې مارفالوجي ګورو چې پیک ټو پی ویو دی که مایټریل دی که پلمونیل دی دا موږ ګورو که انورټډ دی نوډل ریدم کې به بیا موږ دا ډیسکس کوو د پی ویو نه علاوه موږ پی آر انټرول ګورو ښه څه شی ګورو پی آر انټرول ګورو د پی آر انټرول نه علاوه کیو آر ایس کمپلیکس موږ ګورو ښه کیو آر ایکس کمپلیکس موږ ګورو په کیو آر ایس کمپلیکس کې موږ کم ابنارملیټیز نوٹ کولی شو او د هغې نه بعد د کیو آر ایس کمپلیکس نه بعد موږ ایس ټی سیګمنټ ایس ټی سیګمنټ یا تاسو ویلی شئ چې ټی ویو موږ ګورو ښه ما تاسو ته وویل چې په دې لیکچر کې موږ ټوټلی د ای سی جی هر یو شی نشو ډیسکس کولی کوم چې امپورټنټ دي زمونږ سره او زمونږ پوینټ اف ویو موږ دا ډیسکس کولی شو موږ دا ایکسپلین کولی شو باقي خدا د یو کارډیالوجیست کار دی چې هغه وکي خو موږ هغه امپورټنټ شیان کوم چې د یو نارمل پریکټیشنر لپاره ضروری دي هغه موږ دلته به ډیسکس کوو فرسٹ آف آل ریٹ ریدم ایکسز ڈیویشنز پی ویو پی آر انٹرول کیو آر ایس کمپلیکس ایس ٹی پدې کې موږ دا امپورټنټ شیان رواغستل ټوټل په ډیټیل ما تاسو ته ویل چې موږ نه ډیسکس کوو دلته وګورئ کله چې تاسو ریټ
rhythm x is deviation, p wave, p r interval, q r is complex, ya is t segment, ya t wave, da mang discuss ka unor de para important khabar da da, che mang ta the ECG normal pate, che mang sa normal ECG sanga da, yo dwem, the ECG de paper mang ta pate, dwem, the de ECG paper che da kum machine na pas ki gi, che da aghe mang ta pate, au dream, the leads mang ta pate, che kum leads pa kam leke de.